أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نن ایک کلاس زمنګ د فوټوشاپ پروګرام حواله سره دی مخکې سره کلاسز مونږ کړیو نن ایک کلاس سره حواله سره دی پاسپورت سیس پکچر حواله سره ها اوس راځو پاسپورت سیس پکچر حواله سره نو ولرې خو تاسو ته طریقې یاد درچې تاسو بسنګ کولاو سٹارټینګ بسنګ کول سره اوپن کولای شئ ځان سره فایل نه یا د ډیسپلی باندې ډبل کلک سره اوپن کیږي خو مونږ سره مخکې نه تصویر اوپن دی راځو خپل تصویر ځان سره کولاو پدې کې را لوس پلان سره دا کرپ ټول تاسو ته ښکار دا بدن سره واخلې دلته براشه دا بزن سره وساتي د چې کم ویټ ته 1.5 او هایټ چې کم دی 2 انچ په وساتو 1.5 انچ او 2 انچ ریزولوشن بزن سره 300 وساتو او بیا براشه مخکې د سیټینګ شوی ښه کار چا کړو نو پدې کې به تاسو راشه ځان سره بوست تصویر واخلې ها وشو اوس مخکې رسته کې ځان سره ڈبل کلک پر سے وہ لگے ہوئے تصویر بخل سکرین ڈسپلے پر آورے ہاں تصویر خورا لو ہاں دینا بات بدا سے ہو منگا کہ تصویر خود اس تخکری لگ شام کی زومنگ اور کوما جتا اس تک کولا او کراشی صحیح شو تصویر پھومن سر شو شو رلتا ہے کہ اوگوس منگا راشو کنٹرول اے بٹن پریس کو زان سر کنٹرول ٹی بٹن پریس کو نمرا تصویر باقی دا زان سر دا پل ڈسپلے نا روٹیشن ہم دلا اور کولشو روټیټ کول لري تصویر تا وو هر څو سره کوم باقی د کولې شو غټ ور کوټه هر یو عمل سره مونږ کولې شو شفټ او آل چې کله مونږ پرس کو ځان سره نو د دې په ذریعه سره هم مونږ تصویر چې کم دی مخ کې رسته دی کولې شو تاسو ښکاری تصویر ایڈجسټمنټ ځان سره وکي ها څنګه ایڈجسټمنټ تاسو ځان سره کوي پد تصویر ځان سره ایڈجسټ کوي سیټینګ ور سیټ اپ وکي صحیح شو اوس کو تاسو سره شفټ پیدا فل ځان سره کلیک کړئ داسې اپلای بٹن پرس کړئ خو شو لیکشن تے مسٹیک پکی دی بدا سے ٹک دے بس کنٹرول ڈی کا دان سرا چل دے گی وہ شدا سے خدے نہ بعد بمنگ زو چرتا دے کے برا شو دان سرا سلیکٹ آل کنٹرول اے تبرا شو بسی کی سلیکٹ تبرا شو پدے کے بدان سرا جی کم دے موڈیفائی ترا شو موڈیفائی موڈیفائی کے برا شو بارڈرز تا پدے کی ز 18 یا سونا تا سو اخلے مثلا ما وتر 18 بارڈرز وا واسطا یا 19 والا 18 والا 20 والا سمرا بارڈر تا سو اخلے ہاں ہاں بارڈر اپلائی شو من سرا اوس دینا بعد دل تر د بارډر چیک لو دا بلو کلر نه دا برا وکړو دلته ا دې کې بل سره کم کلر زغلو یا مثال زم وایټ په لخکاری وایټ په وکړو اوکے بٹن په پرس کو نو که تاسو کنټرول پلس بیک سپیس پرس کوي یا ډیلیټ پرس کوي نو مون سره بدا عمل وشي ډیلیټ ها ډیلیټ سره کې دیش و شو مون سره صحیح ده کنټرول ډی بٹن پرس کې تاسو وګورئ مخامخ تصویر ښکاري تاسو صحیح شو کنٹرول پلس این بٹن بدن سره پرس کې دلته براشي او پدې کې بدن سره وساتې اته اډ پکچر پیدا وړو اته تصویر د پاره موم کو ها هغه میتل ما د اډ پکچر د پاره موم کو ها نو دا بدن سره کلیک کې دان سره او بیا براشو پدې کې دان سره سر چې کم د ریزولوشن 300 ټیک دی زړه پا زړه بسو کې بٹن پرس کې دان سره اوس ځان سره دا پیج چې کم دی دا روټیټ کې دان سره ایمیج ته براشو سمسلې ما ته وایې ها پدې کې چې کلم غرا شو روټیټ اخلو نو پدې کې برا شو 90 ډیګري په نظر سره روټیشن وسو صحیح ده اوس دې تصویر د پاسه کلیک ولا غوي او پدې کې راشه چرتا اډټ تراشه او پدې کې ډیفاین پیټرن تراشه مثلا ځان سره په علوم سره ډیفاین کوما 100 سور سره نوم ورکوي مثلا ما ولا اسد نوم ورکو صحیح شو اوس دې خپل پیج تراشه او پسې کې او به راشه تاسو پدې کې اډټ تا او پدې کې پیل تراشه اوس تاسو پیټرن پکسنو مغست یو اسد پنوم باندې اوکے دا کلک کړم تر او اوکے بٹن پرس کړم سر اوس وګورئ تاسو پکچر تر لگا نا تاسو اډ پکچر یاد ولا غیر پکچر شو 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 نه شو اډ دی کنه دی صحیح شولا نو دا د پاسپورت سیز پکچر میتھڈ لې چې پاسپورت سیز تصویر مو سن جوړو دا غي آسان طریقہ کار ایزی میتھڈ سٹیپ بای سٹیپ ان شاء الله آسان به کړم